توبه چې ده وي دا خپې مانتیا ته وي. الله تبارک و تعالی وي ګناهونه دي کړي دي چې خپې مانه قدرې شوې نو زه به دې ګناهونه معاف کوم. بنده سره چې ته روغه کوي څومره ټیم پکې لګي. درېمګړی به ګوري هغه ته به وایي درېمګړی به بوزي او بیا به هغه ته وایي زه ستا نه معافي غواړم او دا دا خبرې مې کړې دي او بیا خطا شوې یم زه خپله مړه پړه منم او ستا ځای ته راغلی یم. او چې د الله سره روغه کې راشه جومات کې سیټ ته کېنه مه درېمګړی راوله مه څوک خبروه غلی الله ته کېنه او چې صرف مختورن شولې او پړه کې دې خپې مانتیا رالله چې دا مې څه کړي دي. الله وایي چې خپې مانتیا دې ړه کې رالله او خپې مانه شولې په خوله دې څه نه دي ویلي او ما دې ګناهونه معاف کړل او زما د طرف نه تا سره روغه وشوله تا سره صلح وشوله نه د درېمګړي ضرورت شته ایسم مه وایه خوړه کې خپې مانتیا وکړه او غلی کېنه او ټولې کمۍ ځان ته مخې ته کا زه به دې ډېر زر معاف کړم. الله تبارک وتعالی ډېر زر میلاویږي. دنیاوي بادشاهان چې ته میلاویږي ورسره ډېرې واسطې به غواړې. او راشه اودس وکړه او دوه رکعاتو مونځ نیت وتړه او چې کله سجدې له لاړ شي وایي سبحان ربی الاعلا پاک دی پاکی ده پاک دی رب زما الاعلا چې د ټولې دنیا نه اوچت دی. د دې یو سبحان ربی الاعلا ډیر لوی طاقت دی. موږ ته سجده کې پته نه چې زه څه وامنو. سبحان ربی الاعلا پاک دے رب زما الاعلا چې د ټولې دنیا د خلقو نه اوچت دی اعلا دی بالا تر دی د هغه د ذات مثل نشته دی. نو چې ته سجده کې درې پیری پوره کوي چې سبحان ربی الاعلا د الله د طرف نه آواز وشي لبیک یا عبدی ارفع رأسک لبیک یا عبدی بندہ حاضر ما لبیک یا عبدی اللہ لری نہ دے ان ربی قریب مجیب ام نزدیما ام د دعا قبل ان کے ما بس چ سجدہ کی دی وی سبحان ربی الاعلا بل چا اوری دلیم ندی اللہ وی لبیک یا عبدی ارفع رأسک زما بندا زه حاضرې ما ارفع رأسک شاب سر اوچت کا غواړه چې قبلو مې نو ګوره ام نږدې شو په پټه دی ویو الله واورېدل تا خوا ته بنده نه دی اورېدلی او الله واورېدل او موجیبم دی ستا د بلنې جواب در کو لبیک یا عبدی.